اوس غواړم ته ونیسئ دا له موږ سره 15 ناروغۍ موږ پوره کړې وې، صحیح ده. دا 14مه ناروغۍ د هیموفیلیا په نامه باندې، هیموفیلیا په نامه باندې دلته سم غوږ ته ونیسئ. هیموفیلیا د وینې ناروغۍ ده، د وینې ده. د وینې کې داسې هغه اوسي چې دا وینه له زخمه چې تویېږي هغه بیا درېږي نه، یعنی بلیډینګ مسلسل روانه، چې وینه تویېږي بلیډینګ کېږي، وینه درېږي نه. وجه یې ولې ده؟ وجه یې موږ وایو، بیا تفصیل وایو. نو هیموفیلیا د وینې ناروغۍ ده او دا خانداني ناروغۍ ده. خانداني ناروغۍ مطلب د خاندان د خوا راځي، او دا چې دا د خانداني ناروغۍ د هغه ته وایي وراثتي انهریټډ. اوس تفصیل دا نه ده. هیموفیلیا از کروموسومل لینکډ انهریټډ ډیسارډر اف بلډ. وایي دا چې دا د وینې ناروغۍ ده او د کروموسوم ناروغۍ ده. کروموسوم بیا زه چې ته وایي زه درښیم. او انهریټډ مطلب دا خانداني یا وراثتي بیماری ده، د خاندان د خوا راځي. ډیسارډر مطلب ناروغۍ ده. او کروموسومل مطلب په دې کې کروموسوم خرابي راځي. د کروموسوم څنګه خرابي راځي زه درښیم اوس دلته. اوس کازز اف هیموفیلیا، د هیموفیلیا وجوهات یا اسباب د څه د وجه کېږي هغه موږ وایو. هیموفیلیا is due to recessive gene H on X chromosomes that will lead to deficiency of clotting or coagulation factors. لاغه له وجه prolonged bleeding. د دې ګوره د دې څه مطلب دی اوس زه درښیم. زموږ په وینه کې له موږ سره دیرلس دا نوم نه شیان راځي چې هغه وینه یخ کوي. وینه څنګه کوي؟ کلاټ کوي. د وینې یخوالي ته څه وایي؟ کاګولیشن وایي. کاګولیشن یا کلاټینګ، د وینې یخوالی. قدرتي طور باندې زموږ په وینه کې 14 دا نومونه شیان راځي، هغه ته موږ کلاټینګ فیکټرز وایي. 14 دا نومونه کلاټینګ فیکټرز دي چې هغه وینه یخی کوي. په هیموفیلیا کې دا نومونه اوسي، خانداني طور باندې قدرتي طور باندې دا نومونه اوسي چې په دغه 14 کې 3 هغه ما د لیکلي دي 3 کلاټینګ فیکټرز، 3 داسې شیان دي چې هغه کم سي په وینه کې، چې هغه په وینه کې کم پیدا سي یا کم سي، نو هغه له وجه بیا وینه درېږي نه، وینه یخی کېږي. نو وینه بیا له زخمه چې معمولي زخم یې له غاښ وباسي، معمولي د غاښ ایستلو معمولي، لیکن وینه نه درېږي. وینه مسلسل 3 ورځې روانه وي، 4 ورځې روانه. لا کله کله داسې چې دا د تر پزې هم وینه تویېږي په ګرمیانو کې، په هغه کې هغه هم د هیموفیلیا وجه کېدی شي. او له هغې علاوه بله داسې ده چې اوس دغه 3 هغه چې دی دا کلاټینګ فیکټر اتم ته موږ وایو انټي هیموفیلیک فیکټر، یعنی د هیموفیلیا خلاف. دا فیکټر دا نومونه فیکټر دی چې دا وینه یخی کوي. که چیرې دا په وینه کې کم سي نو هغه له وجه بیا هیموفیلیا کېږي. هیموفیلیا مطلب وینه تویېږي، وینه درېدا نوم نه اخلي، وینه تویېږي او مرګ هم کېدی شي. که چیرې یو غټ اکسیډنټ وشي د هیموفیلیا مریض، که چیرې اکسیډنټ وکړي یا یو دماغ ته هغه ورسېږي، تاوان زیان ورسېږي، یا داسې ځای زخمي شي چې وینه هم تویېږي، نو هغه وینه بیا نه درېږي د هغه مریض ده، هیموفیلیا چې کوم مریض ده. نو دا اول اتم فیکټر ده. بیا نم فیکټر، نم فیکټر ته کریسټمیز فیکټر وایي، خپل نوم یې ده. دا نم فیکټر سو. او یولسم فیکټر، یولسم فیکټر کوم یو د پلازما ترومبوپلاسټین انټیسیډنټ د دا نوم دی. نو دا 3 دا نومونه فیکټران دي. دغه درو سره ته موږ وایو چې دا د وینې یخوالي کار کوي. د دوی کار دا دی چې دا وینه یخ، ما درته ویل چې 14 دي په وینه کې، څو دي 14 دي، نور 10 خو صحیح دي برابر په هیموفیلیا کې په دا ناروغي. دغه 3 چې کوم دي، یو اتم، یو نم، یو یولسم، دا 3 چې دي د هیموفیلیا په مریض کې کم پیدا کېږي. اوس د دوی وجه چېشته، ولې د دوی کموالی یا د دوی کمبود د چېش له وجه راځي، دوی کمیږي څنګه، هغه دا نومونه حساب ده چې ګوره په زنانه او مردانه قدرتي چې کوم زموږ د بدن جوړښت ده، هغه دا نومونه ده زموږ په سل کې یا زموږ د انسان په سل کې 100 کروموسوم راځي، 46 کروموسوم راځي، په هغه کې جوړې په شکل کې راځي. 900 جوړې شوې، 23 جوړې شوې، 23 جوړې کروموسوم راځي. صحیح شو. موږ په سل کې 23 دا ما لیکلي دي، 23 جوړې راځي، په هغه کې هغه اخري جوړه چې د 23مه جوړه. نور ټوله په مردانه او زنانه کروموسوم 22 جوړې یو نوم نه،
فرق چې راځي هغه په هغه 23مې اخري جوړه کې راځي. اخري جوړه کې څنګه فرق راځي؟ د میلغه د نارینهغه چې دی اخري جوړه ایکس واي په نامه راځي. یو کروموسوم ایکس یو واي په نارینه کې، او په فیمیلز کې زنانه کې دواړه ایکس راځي. دواړه څنګه راځي؟ ایکس راځي. ایکس ایکس. اوس دوه شیان راځي، موږ دوه شیان وایو. یو ته وایي ډومیننټ. دلته دوه لفظ زیات شي. یو ته وایي ډومیننټ. ډومیننټ مطلب غالبه یو شی چې زوروري. موږ وایي یو سپوز موږ دا وایي امریکا چې کوم ملک دغه په پاکستان زورور ده، نو امریکا چې ده هغه ډومیننټ ده. ډومیننټ مطلب غالبه ده. او یو راځي مغلوبه مطلب چې کمزوری، هغه ته وایي ریسیسیو. اوس ریسیسیو مطلب مغلوبه، ډومیننټ مطلب غالبه. سره خلاص؟ دا مطلب زورور، دا مطلب کمزوری. اوس چې کم زورور ده په دا ایکس کروموسوم له پاسه، دا ګوره ایکس واي نارینه ده او ایکس ایکس زنانه ده. اوس په دا ایکس له پاسه یو جین راځي، خانداني جین راځي، هغه موږ په ایچ باندې ظاهرو. په چیش باندې؟ په ایچ باندې. که چیرې موږ ایچ غټ ولیکو، غټه ای بي سي باندې، غټه ای بي سي چې څنګه ده دا نوم. که چیرې موږ غټ ایچ ولیکو دا هغه مطلب دی زورور ډومیننټ، او که چیرې موږ ایچ کوچنی ولیکو دا هغه مطلب دی ریسیسیو. صحیح شو؟ اوس دا هیموفیلیا ناروغي دا نوم نه اوسي چې په دا ایکس له پاسه باندې په 23مې جوړې په دا ایکس له پاسه دلته یو جین پروت ده. هغه جین دا نوم نه چې هغه جین د وینې یخوالي چې کوم په وینه کې فیکټرز دي 14 فیکټر هغه پیدا کوي. نو که چیرې دا ایچ په دا شکل کې وو په 23مې جوړې په دا ایکس له پاسه، که چیرې دا ایچ په دا شکل کې وو هغه مطلب دی ډومیننټ. هغه ټیم باندې بیا هغه پیدا کیږي د وینې یخوالي. د دې ایچ دا کار دی چې دا وینې یخوالي چې کوم فیکټرز دي 14 په وینې کې هغه پیدا کوي. نو که چیرې ایچ په دا شکل کې هغه زورور هغه د وینې یخوالي فیکټر پیدا کوي. که چیرې په دا شکل کې دغه شکل ته وایي ریسیسیو مطلب مغلوبه، په دا شکل کې هغه نه پیدا کیږي د وینې یخوالي فیکټرز. کم درې دغه درې دا موږ دا درې وشول. نور لسو خبره موږ نه کوو، ټوټل ما در وشول چې 14 دي. په هغو کې کم درې کم سي په دا ناروغي کې هیموفیلیا کې درې کم سي، یو اتم، یو نم، یو 12. نو سوري 11. دا درې چې دي دا درې کم سي. دا درې ما درته څو کې پیدا کوي؟ په دا ایکس کروموسوم له پاسه، په دا کروموسوم له پاسه په 23مې جوړې باندې په نارینه کې ایکس واي راځي، په زنانه کې ایکس ایکس راځي. نو اوس دلته که ایچ په دا شکل کې رالی، نو د دغه دا مطلب دی چې دا مغلوبه ده. دا جین څنګه ده؟ جین مغلوبه ده، کمزوری ده. نو هغه جین بیا څنګه هغه نشي پیدا کوی، د وینې یخوالي دغه درې فیکټرز نشي پیدا کوی. چې دا درې فیکټرز نه کی پیدا، د هغه له وجې څنګه وسي دا ناروغي وسي. اوس دلته غوږ ونیسئ. اوس په دې کې د دې بیمارۍ چانسز، د دې بیمارۍ واقعیات چې دی په مردانه کې زیات دی، په زنانه کې کم. ولې چې په زنانه کې 2 ایکس راځي، زنانه کې 2 ایکس دي، دلته هم ایچ راتلی سي، دلته هم ایچ راتلی سي. اوس په هغو دواړو کې دغه دواړه ایچ هم راتلی سي، یو دا هم راتلی سي، یو دا هم راتلی سي. یعنې یو زورور ایچ، غټ ایچ، یو ووړ ایچ، کمزوری ایچ. نو په مردانه کې مردانه یو ایکس لري، مردانه یا نارینه چې دی هغه یو ایکس لري. د هغه له وجه چې کوم دغه جین ده هغه یو ده. هلته 2 راتلی سي، 2 جینه، او دلته یو راتلی سي. نو په یوه کې به زیاته خرابي چانسز وي که په 2 کې. که یوه ګوره که په دغو 2 کې په زنانه کې که یو خراب سي د دغه ایچ خراب سي دا بلغه کار کوي، که بل ایچ خراب سي دغه کار کوي. لیکن په مردانه کې یو ایچ ده، یو ایچ که خراب بس نو کار ختم. هیموفیلیا ناروغي. نو هیموفیلیا ناروغي په دغه وجه باندې په زنانه کې کمه، په مردانه کې زیاته. ولې چې په زنانه کې 2 ایکس راځي، په 23مه جوړه کې په کروموسوم 23 جوړې دي، په اخري جوړه 23مه جوړه کې په زنانه کې 2 ایکس دي. نو په دواړو ایکسو باندې جین پروت ده. کوم جین؟ ایچ جین. ایچ جین څه کار کوي؟ د وینې یخوالي فیکټرونه پیدا کوي. که چیرې هغه فیکټر که دغه جین په دا شکل کې په دا ووړ ایچ، د دغه دا مطلب دی چې دې ته وایي ریسیسیو. ما در وښولی مغلوبه ته وایي.
چې مغلوب وي یعنی کمزوری کار نه کوي او یو په دا شکل کې راځي هغه ته وایي ډومیننټ مطلب زورور موږ په غټه ای بي سي لیکو او کمزوری موږ په وړه ای بي سي لیکو نو دا سره موږ سره ده نو د دې دا وجه شوه اوس دا خو ما در وښولی چې په نارینه کې موږ سره د هیموفیلیا بیماري هغه زیاته راتلی شي چانسیز یې زیاته دي یا واقعیت یې زیاته راتلی شي هغه وجه ما در وښول اوس یوه بله وجه ده که چیرې زنانه کې هغه وخت دا بیماري راتلی شي چې څه وخت یې پلار ناجوړی د پلار او په مور کې پلار ناجوړه دغه ناروغي یې درلوده هیموفیلیا ناروغي ولې چې د پلار کروموسوم درویشتمه جوړه څنګه ده ایکس وای صحیح شو د مور هغه دواړه ایکس ایکس دي ایکس ایکس صحیح شو د مور هغه دواړه ایکس ایکس دي د پلار هغه ایکس وای اوس که چیرې د پلار له کروموسومه دغه د مور کروموسوم ته هغه ورلی ایکس ورلی اوس دا ایکس خو څنګه ده په دا باندې ووړی شته ولې دا بیماره ده پلار یې بیماره نو چې پلار یې بیماره ده د پلار په دغه ایکس باندې څنګه کم ایچ پروت ده ووړ ایچ پروت ده ووړ ایچ مطلب دا سمال ایچ یعنی کم ایچ ریسیسیو ایچ ریسیسیو مطلب کمزوره یا مغلوبه ایچ پروت یعنی پلار یې مریض ده د کومې ناروغۍ د هیموفیلیا اوس دغه د پلار چې کوم دا ایچ ورسي د مور ایکس که چیرې صحتمند هم وي که چیرې دلته ایچ دغه ایچ پروت دواړه صحتمند دی نو یو لاینځ کې خراب ایکس ورلی د دغه ایچ سره او یو دا سم ایچ رال نو دا بیا د بیماری چانسز راتلی شي د بیماری په لور کې یا په اولاد کې دغه په فیمیلز کې هغه راتلی شي ناروغي ولې د پلار ایکس ورلی خراب د مور ایکس که سم هم بیا هم هغه ناروغي راتلی شي ولې یو ایچ هغه سو یو ایچ خراب سو یو سم او زیاته چانسز بیا دا نوم هم دی چې دا ایچ هم د مور د خوا هم خراب راتلی شي ولې په ما درته ویل چې دا دواړه سم هم کېدی شي دواړه خراب هم کېدی شي لا یو خراب یو سم هم کېدی شي دغه یو زموږ سره ده په دا شکل نو اوس که چیرې مور له خوا هم خراب راغلی پلار یې هم ناروغه ده نو بیا په هغه وخت کې بیا هغه کېدی شي لور ناجوړه کېدی شي صحیح شو لیکن بیا هغه نوم نه ده چې دا بیا داسې کېدی شي که چیرې لایخوا یو د پلار ناجوړ ایکس ورلی او د مور لایخوا صحتمند ایکس ورلی بیا ناجوړې نه شي کېدی دغه اوس ګورو له دا ځای کې دا ناجوړه ایچ لاین ځای کې دا صحتمند اوس دا ناجوړې نه ده هیموفیلیا نه ده ولې په دې کې دا یو زورور ده دا کمزوری ده هغه زورور د کمزوري کار هم کوي په دا کې ناجوړې نه کېږي نو دا شوه هیموفیلیا د هیموفیلیا وجوهات اوس د هیموفیلیا ناروغي چې کوم علامات دي سیمټمز مطلب علامات یې دا دي چې prolonged bleeding even after small cuts or tooth extraction مطلب غاښ و د غاښ ایستلو extraction مطلب ایستل چې د غاښ معمولي ایستل هم په هغه کې وینه نه درېږي وینه تویېږي او له هغې علاوه یو کوچنی په بدن باندې یو د بدن د بال علاقه زخمي شي یا زنونه علاقه زخمي شي د وینه تویېږي نو بلیډینګ کېږي هغه پرولونګ مطلب د زیاته وخت لپاره اوږد شي ولې وینه نه درېږي وجه یې ما در وښوله چې په وینې کې زننه د وینې یخوالي چې کوم درې فیکټر و هغه کم درې و اتم نم او یولسم هغه چې دی هغه کم پیدا کېږي په هیموفیلیا ناروغۍ کې نو په دغه وجه دا وینه درېږي نه چې وینه نه درېږي بل علامات یې دا د بلیډینګ ان جوینټس په دا بندو کې د بدن غټ بندونه چې کوم دي دا بند شو د لاس دا بند شو لا دغه بند شو په دغو کې زننه هم کله کله وینه راځي چې وینه راسي د زخم د وجه نو هغه وینه بیا درېږي نه نو چې درېږي نه هغه له وجه دا بندونه وپړسېږي او له هغې علاوه درد هم کوي نو سویلینګ مطلب پړسېده او پین مطلب درد هم کېږي او له هغې علاوه GIT and urinary tract bleeding د کوم چې دا د کلمې دي د کلمو هم کله زخمي شي د هغه هم وینه تویېږي او له هغې علاوه چې کوم د یورین چې کومې نالۍ دي هغه هم زخمي شي یا هغه هم وینه راځي له هغه چې وینه راځي هغه وینه بیا نه درېږي ولې په وینه د هیموفیلیا مریض دا هغه لري خامي لري دا کمزوري لري چې د هغه په وینه کې د وینې یخوالي دغه درې فیکټران کم پیدا شي
د هغه جین د وجه. نو هغه باندې علاج یې دا ده چې اډمنسټریشن اف کلاټینګ فیکټرز، چې دغه دا کم کلاټینګ فیکټرز په وینه کې قدرتي تور باندې په وینه کې د مریض غ کم دي، نو هغه به موږ د بار د خوا د ستنې د لارې ورکوو یا د دواو د لارې ورکوو. دغه فیکټرز مطلب دا کم چې وینه یخ کوي، کلاټ کوي. کلاټینګ مطلب یخی کوي. نو اوس د هیموفیلیا د درې قسمونه راځي. یو ته وایي هیموفیلیا A، یو ته وایي هیموفیلیا B، یو ته وایي هیموفیلیا C. دا A چې دا هغه 15% کېږي، 15% هیموفیلیا کومه یوه ده؟ هیموفیلیا A. هغه هیموفیلیا A دوم نوم د کلاسیک مطلب زړه غټه. دا هیموفیلیا د چیش له وجې کېږي؟ ډیفیشنسي اف کلاټینګ فیکټر 8. که چیرې د مریض په وینه کې د هیموفیلیا د مریض په وینه کې دا اتم، که چیرې دا اتم فیکټر کم شو، د هغه له وجې هیموفیلیا وشو، هغه هیموفیلیا ته موږ هیموفیلیا A وایو. هیموفیلیا A وایو. او که چیرې دغه نم فیکټر کم شو، هغه ته موږ هیموفیلیا B وایو. هغه ته کرسمز هیموفیلیا مو وایي. ولې هغه د نم فیکټر نوم چی دی؟ کرسمز فیکټر. صحیح شو. دا اوله چې کومه هیموفیلیا ده دا د اتم فیکټر له وجې دا 15% 15% مریضانو کې څنګه دغه اتم یو چې کوم د وینې یخوالی فیکټر د دغه کمیږي په وینه کې، او 15% چې دی هغه بیا د نم فیکټر، دا نم فیکټر ته کرسمز فیکټر وایي. دغه له وجه هیموفیلیا کېږي، هغه ته وایي هیموفیلیا B. بیا یو دریم یو ده، هغه ته وایي هیموفیلیا C یا کرسمز ریر هیموفیلیا. ریر مطلب کم، بیخي کم، یعنی کله یو دانو نه مریض په زراو مریضانو کې یو دانو نه مریض راځي چې هغه دغه ناروغي ده، هیموفیلیا C. هغه هیموفیلیا C د کم یو له وجې دا د 11 له وجې د 11 فیکټر که چیرې په وینه کې کم شي، که چیرې دغه اتم کم شو هغه ته وایي هیموفیلیا A، که چیرې دغه نم کم شو هغه ته وایي هیموفیلیا B، که چیرې دغه 11 کم شو هغه ته وایي هیموفیلیا C. زیاته تر دغه اتم کمیږي په 15% او 15% دغه ده، هغه چې دا یو کیس په زراو په لکاو مریضانو کې یو کیس دا نوم نه راسي چې هغه کې دغه په وینه کې دا 11 فیکټر کم شي. نو دا قسمونه شو، علاج یې شو، وجه یې ما در وښوله. خالي دوره یاد ساتئ چې وجه دا ده چې په 23مې جوړې کروموسوم باندې زموږ په بدن کې 23 جوړې کروموسوم دي. که موږ د جوړو په شکل کې حساب کو 23 جوړې، که چیرې موږ یو حساب کو بیا 46. په 23مه اخري جوړه چې کومه ده هغه په هغې کې فرق راځي په زنانه او مردانه. 23مې جوړه کې نور 22 سره جوړې یو نوم نه وي، 23مې جوړه کې فرق راځي. په نارینه کې XY راځي او په زنانه کې XX راځي. نو په دا X لپاسه یو جین پروت ده، ټوکړه پرته ده، د وراثت یا د جین ټوکړه پرته ده. هغه ټوکړه که چیرې موږ په غټ H ظاهره کړو، هغه مطلب دا دی چې هغه کار کوي او هغه پیدا کوي د وینې یخوالي فیکټر پیدا کوي. که چیرې هغه په واړه H باندې ظاهره کړو، د واړه H دا مطلب دی چې هغه ریسیسیو دی، هغه کمزوری دی، هغه نه پیدا کوي، هغه له وجې بیا دا ناروغي کېږي. نو دا شو له موږ سره دا تفصیل.